د سپین بولدک د جګړې ورستۍ حال افغان ځواکونو څنګه پنجاب سره جګړې ته چمتووالی نیولی؟ سپین بولدک کې افغان ځواکونو بیا څنګه تازه عملیات پیل کړي دي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشئ. په سپین بولدک کې د افغان ځانګړو ځواکونو قومندان وایي موږ له پنجاب سره مخامخ جګړې ته شیبې شمارو. دوی د مخامخ جګړې ته زړه ښه کړي چې تاریخ پرې تکرارو کنه. د دوی الوتکې او ټانګونه زموږ د هیوادنۍ مینې او اسلامي جذبې پر وړاندې هیڅ هم نه دي. که جګړې ته رامخ کې شول داسې ضربې به ورکړو چې په راتګ به یې پښیمانه او د مړو په ټولولو به ستړي شي. بل خوا د کندهار امنیتي مسؤلین وایي چې د سپین بولدک ولسوالۍ د بیا نیولو عملیات یې پیل کړي دي او نن سهار سرحدي ځواکونه بیرته ولسوالۍ ته ننوتلي. ویل کېږي چې دغه عملیات د څلورمې سرحدي کنډک د قومندان سید شریف سرطبیب او د لومړي کنډک د قومندان ایوب کاکۍ په رهبرۍ پیل شوي دي. په رسمي توګه امنیتي مسؤلینو څه نه دي ویلي، خو د کندهار مخکینی امنی قومندان پر فیسبوک لیکلي چې ملګري یې سپین بولدک ولسوالۍ ته له کودتا کوونکو سره حساب لپاره تللي دي. وسلوالو طالبانو ویلي چې سپین بولدک ولسوالۍ د دوی په کنټرول کې ده او وضعیت عادي دی. پاکستانی رسنیو ویلي چې سپین بولدک ولسوالۍ کې د بیړني امنیتي وضعیت په خاطر د ویش دروازه بنده د موقت وخت لپاره د سوداګرو او تګ راتګ پر مخې بنده کړې ده. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پایه پورې لیدلې وي. کومه دغه ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.